د لغمان ولایت لوو نوی بیوزله کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وشوه. د دې ولایت د ولسي تړون مسؤل انجینر عنایت الله نصر وای غواړي د دې پروګرام له لارې د لغمان ولایت فقر کچه راکمه کړي او له هغو کورنیو سره مرسته کوي چې د کور سرپرستونه لري او یا هم ډیر بېوزله وي. نوموړي په ورته مهال پر شتمنو خلکو غږ وکړ چې له دې ملي پروسې څخه ملاتړ وکړي سو له دې لارې د هغو بېوزله کورنیو لاسنیوی وکړي چې د مرستې مستحق دي. د انکشافي شوراګانو د لارې چې کم مواد تهیه شوي اتزاقي مواد تهیه شوي او د ډېرو غریبو خلکو ته چې د دې شورا په واسطه باندې پېژندل شوي دا خلکو ته توضیح شو. په همدې حال کې د لغمان ولایتي شورا غړی محمد ظاهر حسین خیل دا ډول پروګرامونه اغېزناک بولي او د لا پراختیا غوښتنه یې کوي. په لغمان کې د ولسي تولید پروګرام کوم روان دی دا په حقیقتا کې د لغمان د ولسونو سره ډیره غټه لوی همکاري شوې ده تر دې مهاله پورې. په ورته مهال د لغمان ولایت اوسیدونکو له دې مرستو هرکلی وکړ او په دې برخه کې د لا ډیرو مرستو غوښتنه یې وکړه. د ولسي تړون د دې کومکونو نه موږ یو جهان مننه کوو او په راتلونکي کې غواړو چې موږ ته داسې کومکونه نور هم وشي. دا که څه هم چې موږ ته بسنه نه کوي خو موږ قناعت پرې باندې کوو. په آینده کې باید د دې نه نور کومکونه وکړي. مرسته چې اوس د ولسي تړون د دفتر او د دولت نه موږ سره شوي دا یو لک شپږ دېرش زره افغانۍ دي او دا تاسې الله نن ولیدل چې موږ په معیبو خلکو بېوزلو کونډو یتیمانو وویشل. د ولسي تړون پروګرام مسؤلین وایي یاد مرسته شپږ لک او یو اتیا زره پنځه سوه دېرش افغانیو په ارزښت ترسره شوې چې د وو انکشافي شوراګانو لخوا راټوله شوې وه.